جوړ کړو او پبلش شو هغه موږ په کوم ځای کې ګورو یا بالفرض بعض اوقات داسې وشي ګیګ موږ شروع کړو په منځ کې زموږ نه پاتې شي پبلش شوی نه یا څه نور واقعیات وشي یا ګیګ موږ وروسته بیا جوړو په خلاره یا په ګیګ کې ایډیټینګ کول غواړو وروسته پبلش کېدلو نه بعد دا په کوم ځای کې ګورو دا په تصویر باندې خپل موږ کلیک کړو په دې بار کارنر باندې ګوره تاسو به نظر راځي په دې کې دا پروفایل دا ونه کوم اپشن چې دی په دې به کلیک کړو دا وینډو موږ ته راښکاره شي په دې کې به زموږ سره کم ګیګ جوړ کړی په ډراپ کې به پروت دي زموږ سره صحیح شو دا لکه مطلب د پبلش شوی چې نه چې کله پبلش شي ایکټیو ګیګ په دې کې به پروت دي. السلام علیکم ورحمت الله. په دې مختصر ویډیو کې تاسو ته موږ د فایور د ګیګ په باره کې خبرې کوو چې فایور ګیګ وایي څه ته بهترین ګیګ وي کم او کم بهترین SEO کم سیټینګ وي چې موږ یو فایور کې ګیګ وي هغه موږ اپلای کړو او زموږ ګیګ یعنی زموږ ایډورټایزمنټ ګیګ سمپل الفاظو کې مطلب تاسو اشتهار چې تاسو یو سروسز پرووایډ کوئ د هغه سروسز مطابق موږ تاسو ته یو ګیګ جوړو او د هغه SEO بیا هم کوو کوم بنیادي سیټینګ دي چې هغه موږ اپلای کړو او زموږ ګیګ یا زموږ اشتهار په ساده الفاظو کې د خلکو مخې ته راشي. نو راځئ تاسو موږ پریکټیکلی ښایو چې په فایور ته رالو زه یو ګیګ سرچ کوم یوټیوب چینل باره کې دا موږ ته رزلټ راښکاره شو تقریبا 10,000 واو یعنی په دې کې کمپټیشن ډېر زیات دی یوټیوب پروموشن باندې ډېر زیات خلک کار کوي. انیوی ټاپ ګیګ هغه ته ویل کېږي یا بهترین ګیګ چې هغه موږ سرچ کوو موږ ته په لوني پیجونو کې راشي دا موږ څنګه کوو هغه باندې به بیا SEO باندې به بل یو ویډیو جوړو خو انیوی موږ یو ګیګ کولاوهو تاسو جسټ ښایو چې ګیګ یې څه پکې نارملي څه پکې یعنی یو هیډینګ پکې نه آی ول پروموټ یوټیوب ویډیو هائی اتھارټي پلیټفارم داسې یو شو بیسک پلان کې دا تقریبا 4,000 روپۍ دي 6,000 علی په بل یو کې او فریمیم کې دونه دي دا موږ څنګه راوړو د درې ونه صحیح ده. بیا د ګیګ په باره کې دا انفارمیشن دی ورچېلي دي دا به څنګه راولو او لاندې کی ورډز دی پکې ورچېلي ټیکس چې ورته ویل کېږي که نه یوټیوب چینل یوټیوب SEO وغیره وغیره دا به څنګه راولو صحیح شو. دا ویډیو جسټ سمپل ویډیو ده او دا یو هیډینګ دی الریډي یو تملین جوړ کړی دی دا تملین موږ 1 2 3 دا به څنګه وراچو دلته ټیک ده. نو راځو موږ 3 ډاټ باندې به کلیک کړو او ډیسکټاپ سایټ په دې باندې به کلیک کړو چې کمپیوټر فارم کې یعنی د سکرین په شان موږ ته راښکاره شي ښه دا به اوس راشو خپل پروفایل ته به راشو زموږ چې د فایور کم پروفایل دی هغه ته به راشو دلته ډیشبورډ ته هم پکې راتلی شئ ګورو ډیشبورډ باندې کلیک کړئ ښه دلته کې موږ ته راغلي سټارټ سیلینګ صحیح شو په سټارټ سیلینګ دلته هم کلیک کولی شئ بعض اوقات دلته کې یو اپشن راځي کریټ ګیګ هغه هم کولی شئ سټارټ سیلینګ دلته کې پروت دی چې په کوم باندې تاسو کلیک کو صحیح ده سټارټ سیلینګ باندې به راشو ځینې موبایل کې دلته په دې ځای کې ښکاري کریټ یور فرست ګیګ هغه هم برابري صحیح شو دا راغلو دلته دا ډیټیلي مثلا تاسو څه خرڅوئ لاول به یو ګیګ جوړوئ دا لونی سټیپ دویم په هغه بیا SEO کول پکاري او دریم چې کله ګیګ تاسو پوره کوئ او خرڅي اډر ته راشي بیا هغه پیټ پیسې به تاسو ملوي. اوس راځو موږ دلته چې تاسو کوم یو سکیل نو میټر کوم سکیل تاسو سره هغه دلته تاسو خرڅ کولی شئ بیکم ا سیلر باندې به کلیک وکړو دلته د اخیره کې مرضی ګیټ سټارټډ کې صحیح شو دغه بر اپشن تاسو سره نشي کنه دې باندې کلیک کولی شئ په هغه باندې شئ ښه دا سمپل انفارمیشن دی د کنټینیو باندې کلیک کوو بیا په کنټینیو کلیک کوو بیا په کلیک کوو ښه دی ولول لا شي تاسو نه داسې انفارمیشن وغواړئ که تاسو پروفایل برابر نه وي نو پروفایل به برابر کړئ دلته صحیح شو دا هر چا نه اکثر غواړي تاسو خپل نوم اوس ورکوو موږ دلته فار ایگزامپل زه ورکوم زما نوم دی پشتو او ټیک هسې فار ایگزامپل دا وروسته بیا زه چینج کولی شم دا به زه کنټینیو کوم اوکې دا الریډي ما پروفایل جوړ کړی دی دا اکوپیشن غواړي پیشه دې څه ده زه وایم چې یاره ډیجیټل مارکیټینګ کولی شم دې کې تاسو یو 3 شیزونه ورچېلی شئ نور هم صحیح شو کومه شعبه تاسو سلیکټ کړئ د هغه مطابق تاسو ته راوړي خو انیوی زه دلته کې ډیجیټل مارکیټینګ په ځای باندې بل یو شیز کوم ښه ډیجیټل مارکیټینګ انیوی دا شو زه تجربه اوس غواړي چې څونه تجربه د کوم وخت نه کار کوي تاسو په دې شعبه کې چې یار په دې کې زه 2012 نه کار کوم او د 2022 پورې صحیح شو دې کې تاسو چېرې دې کې تاسو نور شیزونه هم دغه کوي سلیکټ کوئ زه چېرې SEO باندې زه کار کولی شم
سوشل میډیا مارکیټینګ باندې کولای شم. ویب انالیټیک 5 پورې زما په خیال تاسو سلیکټ کولای شئ. صحیح ده. مارکیټینګ سټریټجي صحیح شو. داسې به سلیکټ کړئ. دلته کې ایډ نیو هم کولای شئ. کوم اوکوپیشن تاسو دلته کې ورچوئ ایډ نیو نور هم پکې ورچوئ شو. دا سمپل. ښه دا به اوس راشو موږ دلته وایي چې هر ستا چې د فرسن ویب سایټ یې هغه هم دلته ورچولی شي او که چا سره نه وي نو هېڅ خبره نه ده. ښه دا زما پرسن ویب سایټ شته نو ځکه زه ورچوم. دا ضروري پکې نه وي. ښه د پرسن ویب سایټ چې کوم دی ویل دی دا مونږ کنټینیو. دی اوس وایي چې هر که تاسو ګوګل فیسبوک ټویټر دا اوس دلته کنیکټ کول غواړئ هغه کنیکټ کړئ. ما صرف ګوګل اټیچ کړی دی ورسره. تاسو اوس نور که فیسبوک او ټویټر دا کنیکټ کول غواړئ د ځینې کنیکټ کولی شئ. دا کنټینیو. اوس دلته کې یو ضروري سټپ دا دی که نه دې کې تاسو زه وایم فون نمبر ګیګ دغه پورې تاسو نشئ پبلش کولی نه جوړولی. جوړ به کوئ خو پبلش کېږي به نه. صحیح ده. چې څو پورې تاسو خپل موبایل نمبر ویریفای کړی نه وي دلته کې خپل نمبر ور واچوئ. صحیح ده. کوم کنټري تاسو یئ هغه کنټري به ور واچوئ. دلته که پاکستان یې پاکستان او که بل ملک یې بل. دلته کې خپل موبایل نمبر. صحیح ده. زما نمبر فار ایگزامپل دا دی. دا ضروري سټپ دی. صحیح ده. چې دا تاسو موبایل نمبر ویریفای کړی نه وي نو ګیګ بس تاسو څه کېږي نه پبلش کېږي به نه. ها دلته کې به ویریفای بای اس ام اس. دلته تاسو یو ضروري خبره پکې ښیم. اکثر کسانو ته مسله راشي دلته. ها موبایل ته به تاسو کوډ راشي. صحیح دی. لیکن انتظار به ورته وکړئ. دلته راغلو کوډ 7633. ها 7633 به وهو 76 سبمیټ کوډ کار نه کوي که نه. د دې سلوشن تاسو ته هم زه ښیم. ګوره دا زموږ د کیبورډ چې کوم ټایپ دی که نه دا تاسو به چینج کوئ. ځینې وخت دا مسله راځي که نه. زم چېرته 76 ښه په دې باندې هم کار نه کوي. دا کیبورډ هم نه برابر. بل کیبورډ به ور واچوو. ښه ګرامرلی والا کیبورډ مختلف کیبورډ دي زموږ څه که نه. 7633 دا مسله به تاسو ته راځي ځکه ما پکې تاسو به انټرنیټ نه خوله کوي. پر د سبمیټ کوډ کار نه کوو که نه تاسو نو په دې دغه باندې زور کړه داسې نه کیبورډ په دې سپیس باندې نو کیبورډ زموږ څه دلته کې چینج کېږي. دا کیبورډ به داسې چینج کړي نو تاسو دغه به بیا کار وکړي. دغه ښه ویریفیکیشن کمپلیټ شو. ښه اوس به راځو سیکیورټي کوېسچن تپوس کوي چې ښه دا سیکیورټي کوېسچن دا به تاسو هم ورکوئ پکې هسې سمپل چې هر ستاسو چې پاسورډ هیر شي په هغه وخت کې غواړي به دنده. اوس تاسو نیک نیم څه و چایلډهوډ کې ورته ویل چې یاره حفیظ و. صحیح ده. ویریفیکیشن کمپلیټ. اوس به راځو موږ ګیګ ته. دا ګیګ جوړول نه مخکې یو فری سټیپ و. صحیح ده. دا فینش شو. اوکې دا ډن به ووهو. ها دا اوس وایي چې یاره ګیګ جوړی که نه نو څه کولو پکار دي. ته ورته ووایې دلته چې یاره زه ګیګ څه کار وکړم. ښه زه لیکایي به تاسو ته بیا طریقه په اخره کې وښیم چې دا لیکایي به تاسو د کوم ځای نه راوړئ. الریډي زما سره لیکایي شته د ګیګ دپاره. دا ګیګ تاسو بهترینې لیکایي څنګه راوړئ دې کې اخر کې تاسو زه یو ټریک وښیم. ښه دا خو داسې ورته وایم زما د ګیګ هیډینګ به دا وي. دا لیکایي به هم زه تاسو شیر کړم خو د دې نه به تاسو زه یو اسانه طریقه بیا وښیم. ښه زما ګیګ دی چې یاره ارګینک یوټیوب ویډیو اینډ چینل پروموشن به زه کوم. صحیح شو. کومې کیټګري کې ورچوو کیټګري به موږ سلیکټ کړو. زموږ کیټګري دا ډیجیټل مارکیټینګ ده. صحیح ده. او سب کیټګري دا دې کې راشي څه شی کول غواړئ سوشل میډیا ایډورټایزینګ نور څه کولی وغیره وغیره که نه ویډیو مارکیټینګ مختلف شعبې دي زموږ سره. دا تاسو وایي کتلی شئ. خو موږ د یوټیوب کار کوو مثال کې نو سوشل میډیا مارکیټینګ پکې په دې کې راځي. ده ښه او یا ویډیو مارکیټینګ کولی شئ. ویډیو مارکیټینګ به ور واچوو. دلته کې اوس وایي کوم سروس ټایپ تاسو ورکوئ. موږ وایو چې یاره ویډیو پروموشن اینډ ډسټریبیوشن فار ایگزامپل دا سلیکټ کړو. څه کوي ښه دلته کې نو نرملی نور شیزونه هم راوړي خو هغه نن روان نه ډول. زه دا شیز لږ چینج کوم. ویډیو ان انیمیشن ورکو. څه کوي دې کې مختلف شعبې دي خو دا پکې نه راځي. صحیح ده. ویډیو ایډیټینګ دا خو هم نه دی.
دې کې صحیح شي سلیکټ کول غواړي ښه بیا لږ پرابلم کوي. دا شیز پکې ما کتو صحیح شو. لومړنۍ کټګوري دا ډیجیټل مارکیټینګ، دویمه دا سوشل میډیا مارکیټینګ، دریمه دا ارګینیک سوشل پروموشن. په دې کې موږ څه کول غواړو؟ په دې کې موږ د یوټیوب پروموشن وکړو از مثال، فیسبوک پروموشن او انسټاګرام فار ایگزامپل. اوس نه کوم انډسټري ده، انډسټري ټایپ به سلیکټ کړو. دلته لاندې دا بره پروموشن دا و. انډسټري ټایپ شی زمونږ مثال کې کم انډسټري کې موږ کار کولی شو. ایجوکیشن، سروسز، ټیکنالوجي، پنځو پورې دلته سلیکټ کولی شئ. ساينس دا څه تاسو جنرال اوورویو درکوم، دا به تاسو چینج کولی شئ. دا مثال کې دا پنځه موږ سلیکټ کړي. دا اوس نه سرچ ټیګ دا ضروري شی دی. ټیګ د دې دا کاري چې زموږ ویډیو په ایسیو کې راتلی شي. صحیح ده، پاس پیج ته راتلو لپاره اسی مثال موږ وایو یوټیوب. خپل کیبورډ بیرته خپل ځای ته راولم. یوټیوب پروموشن دته ایسیو لګي خدا ضروري خبره ښه. بیا چینل پروموشن، یوټیوب پروموشن، چینل پروموشن، ویډیو پروموشن. پنځه کیورډ داسې ورکولی شو. غټ کیورډ یې باندې ورکوو، د 20 کرکټر نه به کچ کچ ورکوو. صحیح ده. ویډیو پروموشن، ویډیو SEO مطلب سرچ انجن اپټیمایزیشن، یوټیوب SEO. بیا چې مونږ د ګیګ کله SEO کوو پاک به دا خبر بیا نور هم ډسکس کوو په صحیح طریقه باندې. خو دا جسټ یو اوورویو ده. صحیح شو. دا مو شو. اوس پرایسینګ طرف ته ورشي. اوورویو خو مونږ وکړه، اوس پرایسینګ بیا ډسکرپشن. دا 15 سټیپونه مونږ هم کوملو. اوورویو، پرایسینګ، ډسکرپشن اینڈ پیک، یعنی کوېسچن، ریکوایرمنټ، ګیلري او بیا پبلش. اوس راځو بیسیک. لکه تاسو مخکې سټارټ کې ما ښودلو چې یار 3 قسمه پرایسینګ دي که نه. زمونږ دا 3 قسمه پرایسز دا دي. یوټیوب سټارټر فار ایگزامپل، دا ټول نه کم سے کم اډر مونږ چالو که نه. مثال یوټیوب سټارټر یو اډر وي. دا اوس داسې هیډینګونه ورکوم. دا پرو والا اډر شو. دا 3 قسمه اډر مونږ سپورټ کوو. مثال لکه مختلف رینج وي زمونږ د اډرونو. لکه څوک غواړي چې لکه 500 سبسکرایبر، بل غواړي چې لکه 1000 سبسکرایبر، بل چې 2000 سبسکرپشن. د دې اوس تاسو دغه وکړئ، رینکینګ وضاحت یې وکړئ لږ. سټارټر کې به صحیح چې لکه کبیر پرته لږ پروموشن غواړي، 500 سبسکرایبر غواړي سی مثال. صحیح شو. د دویم وضاحت هم راولو. د ګیګ چې کله پبلش شي د دې ګیګ نام تاسو بیا هیلپ اخیستی شئ، څه مسله نشته. او په اخره کې تاسو ته ما وایي چې زه طریقه ښیم چې دا لیکئ به تاسو د کوم ځای نه راوړئ. د دې نه ښه لیکئ تاسو راوړی شئ. صحیح ده. دا ویډیو لږ غټ هم شوه خو خیر دا سټارټ اپ ویډیو د دې غټ لیدو نه بغیر کار کېدو نه. صحیح شو. دلته کې اوس پرایسونه ور واچوئ. یار چې لو پرایس زم چې $5 د دې زم چې $25 یا $20 هسې څومره کم پرایس ور واچوئ نو ښه تاسو اډر زیات راتلو چانسز دي. بل پکې ور واچوئ $30. 5 کې به ضرب ورکوو. $20 به ور واچوئ نه 20 5 30 دا روس په اخره کې ښیم $5 تقریبا 900 روپۍ قیمت راځي. صحیح ده. دا به سیو اینډ کنټینیو به کړو. دا و چې ډیلیوري ټایم به 100 ورځو کې تاسو دا کولی شئ. موږ چې دا لو اډر موږ په 3 ورځو کې کولی شو. دا بل چې کوم دی موږ کولی شو په 7 ورځو کې. دا بل چې کوم دی کولی شو په څو کې هسې غټې ورځې ورکړي. خیر دی 14 ورځو کې. صحیح ده. دا سیو اینډ کنټینیو. دا په هر یو ګیګ کې به دا نشان تاسو ته راځي. دلته کې اوس راځي اوس ډسکرپشن ورکړئ د ګیګ ته. د ګیګ ډسکرپشن زه رالم. دې کې نه غوڼ وضاحت به کوي په ګیګ چې یاره موږ په دې ګیګ کې به څه کوو. په دې اډورټایزمنټ غوڼ ریکوایرمنټ چې کوم دي هغه به داسې را کاپي کوئ. دا تقریبا 1200 کرکټر کې تاسو دا لیکلی شئ. دا چې کله پبلش به تاسو ته زه وښیم چې یاره څه وایي. دا به راشو دغه ونه شو. خیر څه مسله پکې راغلی بیا یې پیسټ کړو.
دا لیکایي مه راوړه. دا بیا تاسو هیډینګ هم ورکولی شئ، غټولی کچولی هم شئ. دا زه اوس یم چې دا زه بولډ کړم. ښه دا به مو شي. دا وروسته تاسو بیا پخپله کولی شئ په دې کې نور چینجز هم. ښه دا به اوس څه شو، سیو اینډ کنټینیو، نیکسټ په لاړ شي. ښه لاندې به راشي ریکوایرمنټ که ستاسو صحیح هغه ریکوایرمنټ تپوس ترې کولی شئ. دې کې اوس زه لیکم چې یاره kindly contact me before order. د اډر نه مخکې زما سره رابطه وکړه چې ډسکشن وغیره وکړو که نه. دا ایډ به ووهئ بس. دا څه سوالات که ستاسو په ذهن کې نور وي که نه چې بایر ستاسو سره کنټیکټ کوي نو چې هغه په ایډوانس کې هغه سوالونو جوابونه تاسو درکړي. سیو اینډ کنټینیو. اوس په ګیلري ته لاړ شئ. تاسو تصویران که ځان سره سیو کړي 3 تصویران یا 4 تصویران ښه تصویران تاسو یې بلاول جوړ کړي په ایډوانس کې. دا ګیګ تاسو په سټارټ کې سیو کولی هم شئ، بیا وروسته ول هم راتلی شئ په منځ کې که بالفرض څه کار هم پېښ شي وغیره که نه. دلته یو کچه ویډیو هم اپلوډ کولی شئ. خو زه فی الحال دې کې تصاویر یو څو اپلوډ کوم. صحیح ده. زه آل پکچر ته راځم. دا یو شیز مې ورکړو، یو تصویر دی. تاسو یو نه زیات تصاویر هم ور اچولی شئ. صحیح ده. ایټ ا ټایم 3 ور اچولی شئ. لاندې پی ډي اف فایل هم ور اچولی شئ. ښه دا به مو شي. اخرنی سټپ به راشي په بره کې تاسو ویډیو هم کچه ور اچولی شئ ښه ایډورټایزمنټ لپاره. ښه دا مو شو. سیو اینډ کنټینیو. دلته کې بس اخرنی نشان راشي پبلش. اچھا دا ستاسو دغه غواړئ که چېرته امریکن یئ دلته کې به نو ووهئ موږ د امریکې نه یي او دا به سیو کړئ. ښه دا هسې وارنینګ میسج یو راغی. دا کله نه کله راځي د براوزر دپاره. دا و چې یاره دا پرس داسې ونیسه چې څو پورې دا نشان اخرې پورې تللی نه وي. داسې ګوري چې یاره دا چېرته ریبوټ خو ته نه وي. دا مې ګوته پې نیوله اخره پورې لانګ پرس کړی مې دی. صحیح ده. دا اوس وشو. دا ضروري نه چې تاسو ته راشي، خو داسې یو وارنینګ سیکیورټي. ها یو هیو ډن مطلب دا اوس په کلوز کړو. صحیح شو. پبلشنګ ګیګ لږ انتظار به وکړو ورته. دی نه دا نشان دی اخره کې جوړ کړو او پبلش شو. هغه هم په کوم ځای کې ګورو. یا بالفرض بعض اوقات داسې وشي ګیګ موږ شروع کړو خو په منځ کې زموږ نه پاتې شي، پبلش شوی نه وي، یا څه نور واقعات وشي یا ګیګ موږ وروسته بیا جوړو په خلاره یا په ګیګ کې ایډیټینګ کول غواړو وروسته پبلش کېدلو نه بعد. دا په کوم ځای کې ګورو. دا په دې تصویر باندې خپل من کلیک کړو. په دې باره کارنر باندې ګوره تاسو به نظر راځي. په دې کې دا پروفایل دا نیکم اپشن چې دی په دې به کلیک کړو. دا وینډو موږ ته راښکاره شي. په دې کې به زموږ سره کم ګیګ جوړ کړی په ډراپ کې به پروت دي زموږ سره. صحیح شو. دا لکه مطلب د پبلش شوی چې نه چې کله پبلش شي ایکټیو ګیګ په دې کې به پروت دي. صحیح ده. په دې کې تاسو نور ګیګونه هم داسې جوړولی شئ او کریټ نیو ګیګ یا په هغه ډراپ کې کم ګیګ چې زموږ پروت دي په هغه کې موږ ایډیټ هم کولی شو، شیر کولی هم شو ډایرکټ وغیره. داسې نه شیر یور ګیګ په دې کې موږ شیر کولی شو. داسې کم ګیګ باندې موږ کار وکړو موږ ګورو چې هغه څنګه به ښکاري خلکو ته. هغه به داسې ښکاري. نو تصویر به about this gig the information دا د روپو خبره پکې راغله چې 932 مینه سټارټر او فرومو والا هغه سټینډر که نه او پریمیم داسې خلکو ته ښکاري داسې. او په دې کې اوس تاسو ایډیټ کول غواړئ دا ایډیټ به ووهئ. ټیک دی جي. دا موږ د غوړ انفارمیشن دوباره راوړي 15 سټیج چې کوم. ټیک شو. په اخره کې بیا هغه پبلش والا اپشن راتلو که نه موږ ته. هغه پبلش ته به دوباره لاړ شئ او دا به داسې نه سیو اینډ کنټینیو سیو اینډ کنټینیو اخره کې پبلش به راشي پبلش شي. که بالفرض تاسو نه ټچ غوښتو هغه بیا تاسو په بل اچھا نیکسټ ویډیو ته انتظار کوئ. په هغه کې به تاسو ته موږ داسې 15 شپږ ټریکونه ښایو چې هغه موږ د ګیګ اس ای او به کوو او زموږ به دا کوشش وي چې موږ خپل ګیګ د فایور فرست سیکنډ تھرډ پیج ته ایټ لیست راشي چې بیا که موږ اډرونه الو چې د هغه سرچ کېدلو کې میکزیمم یعنی زیاده چانس وي چې موږ ته اډر میلاو شي.